سلامونه قدرمنو لیدونکو جوړ په خیر په دې هیله چې ښه به یاست د ژوند چارې به په خیر در باندې تېرېږي او جوړ روغ به یاست نن شپه د جمعې شپه د کندهار ښار کې او زه بیا په یو ښایسته او خوندور پروګرام کې شتون لرم نو ومې غوښتل چې تاسو ته هم دغه پروګرام ریکارډ کړم او در تاسو پرې هم ورسوم د کندهار ښایسته ځوانان او د غنمرنګو ټولۍ نو د دوی سره مو نن د جمعې شپه ده او مجلس مو دی بانډار مو دی نو غنمرنګان ټوله سره راټول سوي بانډار کوو دلې د شپې تر ناوخته به دلې کښېنو اوس نو تقریبا وختي دی د ډوډۍ او د بانډار مجلس مو دلې سره برابر کړی دی شاداب صاحب زنګ مازدیګر البته میسج یې راته کړی و چې بانډار لرو نن شپه نو بس ما هم ځان راورسوئ په هغه ځای کې دوستانو چې هغه تېر ځل مو د هوتک صاحب او حاجي صاحب ظاهر جان څرک و د کندهار د نورو مشرانو سره مو دلې مجلس کړی و بانډار مو کړی و نو نن شپه بیا په همدغه ځای کې سره راټول سوي او دلې مجلس کوو نو ښایسته ځای دی د مجلس او د بانډار دپاره ښه لوکس ځای دی خوندور ځای دی هوا پکښې سمه ده بایجان ګفه کوي ولاکې چې څه وایي زه نه پوهېږم ته ودر زه بېرته ورسم نو پر لمانځه حبیبي صاحب ولاړ دي او شیرزاد باچا دی تر څنګ یې نو عابد لاجان ساحل دی او نثار احمد همراه صاحب دی بلال احمد صابر صاحب دی او دا خورۍ خاله زوی دی که خورۍ و عنایت شاه هغه د خاله زوی مسافر راغلی دی کندهار ته بیا درته غږوی و ګیو می $50 او دا خو نو مشر صاحب دی شاداب صاحب بیا دلته راګرځم ماز بیا وارې درته نښاني کوم دا جاوید خان دی دا دوستانو نصیر خلیل صاحب دی او دا چې دی احسان الله جان بارک صاحب دی او ترڅنګ بل نوم چې دی آیفون یې رانیولی دی کوم که آیفون او دا زموږ خلیل جان عبید صاحب دی نو بس خدای دې خوشحال لري ونیسه میک دا به زه دغسې لوړ درته ولاړ یم ته به ناست یې وده یار داسې نو ستړی مه شه شاداب صاحب جوړ روغ یې تا ما خو نو د کابل یوه شپه منظره وکړله والله بس بیا ځو د خیر چهار وخت تللی دا وارې یو ځای لیدونکو هم راته ویله ولته کابل ته ولاړی به موږ دې مازې یو پروګرام ولیدي ما بس دغسې شاغه د شبرچیت خواته بوز ښه ځایونه بس نو زه داسې زموږ سفر داسې چسب سره او جالب نه نن چې کده سمین صاحب د داسې ډوډۍ ته راغلی چې هغه د شتون نه لري یعنې ډوډۍ سوې ده نه پر شتون نه لري ډوډۍ خو به یې دا زنګ چې ډوډۍ خو به یې دومره خو به یې ځای چې ډوډۍ سته شاداب صاحب نن څوک مېلمانه لرو تا ویل چې مېلمانه هم سته ښه ځانګړي مېلمانه لرو ښه نجیب خان او ملګري راځي نجیب خان لیدونکو ته معرفي کړئ دی خو نو نجیب خان خو نو د تعریف سړی نه دی انشاءالله به یار د صفت محتاج نه دی زموږ تس د کندهار د افغانستان بیخي مثبت تصویر میډیا نړۍ ته بالکل دوستانو نجیب خان ما هم تر اوسه مخامخ نه دی لیدلی نو زه به هم خوشحاله شم چې مخامخ یې وګورم په میډیا کې فیسبوک کې بس تعقیبوي نو ډېر مثبت تصویر د افغانستان وړاندې کړی دی ښه ولاګونه کې نجیب خان تر څنګ خاله زوی عنایت شاه دوبۍ سره راغلی دی شینکالی ځوان دوستانو په زور هم پاته کړی دی کنې د ټیکټ نن تقریبا 10 بجې شاوخوا دا خو باید پاته شوی وای دا زموږ ملګري وینه میلمستیا ووینه دا ترتیب ووینه د جمعې شپه وګوره د کندهار څنګه ده نو هغه دې ماشاءالله بس نصیب شوی دی د خیر سره بس نو دی به هم په بانډار کې سره یي نو بیا به انشاءالله د محاوره ورسره وکړو به ورسره وکړو خبرې اترې به ورسره وکړو د خیر سره نو تاسو ستا په کابل کې ساعت چېر شو کابل ولا ښه خوند کې ښه ساعت مې تېر شو ته خو نو ولاړلې ته خدای ژر ما لاړې یې خو نو بس کیسه وه موږ هلته وګرځېدلو چې هوتک صاحب دغه پورته کړي وه د یو ځای شاټونه پورته کړي وه بس کاش پاته شوی بیا دی خو نو زما څخه ولاړې زه پاته شولم و ما تقریبا شپږ اووه شپې به لابد هلته وکړلې بس ساعت تېر شوی به لا هغه بیا چې بل وخت فرصت برابر شو بیا به ګورو انشاءالله نو دوستانو تاسې راسره پاته اوسئ مېلمانه به هم راسي بیا به ځینې ملګري وغږوو خاطرې و بانډار و مجلس ټول به تاسې د ښکاره
دوستانو میلمانه سره راورسېده. اوس به د خیره سره د ډوډۍ سیسټم سره برابروو. بیا به د ډوډۍ خوړلو وروسته د ملګرو او دوستانو سره مجلس و بانډار کوو، مرکې به ورسره کوو، د ځینو څخه په خاطرې پوښتو. بانډار به تاسو ته ټول ښکاره کوو د خیره سره. انشاءالله پروګرام به ستاسو ته خوښ وړ ګرځي. نجیب خان هم را رسېدلی دی د خیره سره. نو نجیب خان به یې په فیسبوک کې د نجیب الله خان په نامه باندې آی ډي لري. ډېر ښایسته ښایسته ویډیوګانې د افغانستان مثبت انځور نړۍ او سیمې ته وړاندې کوي. نو ماشاءالله تاسې د سرای ځینې شاټونه را سره وکتل. د دغه کور ښایسته ځای دی، خوندور ځای دی او په زړه پورې ځای دی. زموږ بس ماښام همدلته دی په همدغه ځای کې د لیب او مجلس کوو. ډوډۍ را رسېدلې ده، ملګري د ډوډۍ په امادګۍ اخته دي. زه به ورسم ورې او تاسو ته به یې د ښکاره کړم. ماشاءالله دوستانو دی په موږ کې هغه تر ټولو کارګر ځوان دی. کندهار ادم خان په جلال آباد کې مو لیدلی دی دوستانو. بس دی بیا زموږ دا سلات هم دسمه کړی دی او دی بیا د غنمرنګو ځوانانو د ویډیوګانو د دې شان د ایډیټو د عکسو د دې مسؤلیت ده په غاړې. نو ډوډۍ را رسېدلې ده دوستانو. اوس په اماده کېږي. جاوید یک ته ناست دی، ولاک چې وږی دی او که کار ته ناست دی نه پوهېږم، کار ته ناست دی. او ثناء الله جان دی راغلله، خلیل جان دی. خلیل جان ولې سرپوش په لاس کې دی، کار باندې اخته دی. ښه ته څنګه یې مشره؟ الحمدلله. ډوډۍ اماده ده که یا؟ ډوډۍ بله اماده کېږي. مېلمانه یاران ټوله راغله. دغه د چشم اماده کړي دي نن په مینیو کې. ښه دی. داسې دی موږ هلته دغه شپږ سره قرارداد لرو ښه. ښه نو په کومه ورځ چې دی د هر شي ډر لري. یعنې دا که چیرې زما ډوډۍ وه خو هم قرارداد لرو نو حالت ورته ګورو که چیرې روش چرګو ته پیازه وه بیا هغه رابروي. بیا د روش اډر نو بیا نو چرګو کوفته و د پیازه داسې شی را برابر. نه پوهېږم پوښتنه زه کیمرې شاته وکړم که خیر پوښتنه به وکړم که چیرې جوابېدو وړ وه خو جواب یې کړی بیا کټ کړو. په یوې ډوډۍ باندې د غنمرنګ څو مصرف راځي چې دو پیازه و ټوله شیان پکښې کېږي 20 کاسې نفر ته ګورو بالا ځینې 15,000 افغانۍ. اوس دا ملګري خو نو به راوایي دا 15,000 افغانۍ را وخت پر خوار او غریب مسکین یې وایي. هو نو هغه نو بس الله دې پریا کې نه راولي. هغه کارونه هم خلک کوي. بلکل داسې نه خصوصا په میډیا دا به یو تفریح ده. دا خو بس د نړۍ بس داسې نه مابین ده. بلکل بس د اتفاق او د اتحاد صمیمیت دا یو شی سره کېږي. زموږ د کندهار تصویر چې دی ډېر ځوانانو بد کړی دی. ښه ډېر ځوانانو بد کړی. موږ تاسو کوشش کوو چې مثبت زما لیدونکي چې هر وخت وایي ولې غنمرنګ بانډار نشته ولې دغه نشته. دا نه چې دا چې موږ سره ولاړ یو دا رښتیا موږ ته دغه زموږ سیند ځوانان دا موږ ته چې سره دغه دا د کندهار یو ډېر مثبت تصویر دی. ډېر ښه خوند کوي. هدف مو د هغه دی چې یار او اشنا یو ملګري بس په سرخانه سره کښېني هغه خپل کندهارۍ نیت خلکو ته ورښکاره کړو. نو موږ د دې څه هېڅ هدف نه لرو. څوک پیسې راکوي نه څوک شهرت راکوي. خود به خود ده دا کیسه. بس خپل د ملګرو ته مابین زه وکړم. د کندهار یو مثبت تصویر میډیا ته وړاندې څه ښه خوند بلکل و چې شمالي وال یا شمال ختیځ والا هغه دغه وایي چې په کندهار کې یو څوک شته څو ځوانان شته. دوستانو دا نو ټوله د دغه بس دغه کلیا د برکته دغه کلا چې بس خدای نه دغه کوي یا ملګري ستا مګر یو مشر یو څوک غواړي نو ډوډۍ اماده کېږي دوستانو. تاسو ته ډوډۍ دغه د اماده کېدو شاټونه راسره وګورئ وروسته به بیا د خیر ګورو.
نو درنو لیدونکو ډوډۍ اماده شوه د خیره سره دسترخوان سره ډکېږي نو ځوانان په کار اخته دي او زه بیا په ویډیو اخته یم نو بس ښه مېلمستیا ده ښه مجلس دی ښه بانډار دی انشاءالله ډوډۍ وروسته به ځوانان درته غږوم د خیره سره خاطرې او بانډار او مجلس به سره کوو زموږ د کندهار ځوانانو مجلس به تاسې وګورئ بیا د غنم رنګو د خصوصا خورا ښه خوند کوي سړی راسي بیا یغېږي نه نو ټوکې ټکالې او داسې خوندور بانډار جوړي لیدونکو ډوډۍ اماده شوه د خیره سره ټول یاران غنمرنګ او میلمانه په دسترخوان باندې سره راټول شوه د اتفاق او د یووالي دسترخوان دی نو بس ښه خوند کوي مجلس و بانډار او جاجب هم دغه دی بس ډوډۍ چې ځان اماده کړي ځان به موړ کړي خبرې به د ډوډۍ وروسته بری سره بیداره شي د خیره سره نو بس راسره اوسئ نو لیدونکو ډوډۍ مو وخوړه ډوډۍ مو نوشیجان کړله بس د خیره سره رابسو څه ته بانډار ته به راسو او په بانډار کې به دوستان وغږوو صابر صاحب ستونې خو دې انشاءالله سم دي ترنم اماده که ترنم درڅخه اورو دغه د ویډیو پروګرام به پای ته ورسو باره به بیا وروسته موږ ته خپل لیدونکو د نجیب خان زما بغل ته ناست دی شاید تاسې پر فیسبوک یا پر انسټاګرام باندې لیدلی وي نو دی د افغانستان ډېر مثبت تصویر نړۍ ته ښیي د افغانستان د بېلابېلو ولایتونو د بېلابېلو ځایونو خصوصا د کندهار ښایسته انځورونه پر فیسبوک او پر انسټاګرام خواله رسنیو باندې خپروي نجیب خان ښه راغلاست درته وایو ډېره مننه ستاسو څخه خوشحاله اوسئ نن د غنمرنګو په مجلس کې دعوت وې د ټولو مخکې وروسته چې هغه ستا هغه هنري برخې ته راځو د هغه د مخه دغه ټولۍ څنګه ارزی څنګه ځوانان دي غنمرنګه ډېر ښه ځوانان یې کور ودان زه دعوت کړی وم ستا څخه هم ډېره مننه د ټولو انډیوالانو سره چې د دې ښه بانډار ښه مجلس سره وکړي بلکل موږ خو په فیسبوک باندې د غنمرنګو ویډیوګانې به ته ګورې کله کله بلې و کتلې مې بعضې ویډیوګانې اوس په نو زه دا نه وایم څنګه دی د کندهار یو مثبت انځور دی که نه بلې و ډېر ښه ماشاءالله ښه انډیوالان دي ښه ملګري دي ښه مثبت یعنې ښه د انتبي سره کوي اوس بعضې ملګري انډیوالان چې لږ بې چوکاټه سره ګډېږي ماشاءالله ډېر ښه په چوکاټ کې ښه ملګري هغسې چې لکه هغه پر فیسبوک چې معلومېدله که یا دلته مخامخ بیا هغه رقم نه دي یا هغه رقم هغه رقم چې ما کتلې انشاءالله هغه رقم ښه ښه نو ډېره مننه رابسو ستا هنري او هغه د شوق دغه د کوم وخت څخه چې پر فیسبوک فعالیت را شروع کړي څنګه د الهام در پیدا شو چې داسې ویډیوګانې به نشروم بیا بدون مشهوره کېږم خلک به مې تعقیبوي کوم ځای څخه دا پیل راوکړي تقریبا دا څو کاله کېږي پخوا خو د وختي څخه موږ د میلې شوق کوئ میلې مو کولې نو بعد کې هغه وختونه چې موږ کله عکاسیانې عکسونه
اخیستله نو یوازې به د خپل ځان پورې محدوده وه بیا چې کله شروع په وکړله چې عکاسیان یې اپلوډ کړم و خپل فیسبوک اکاونټ کې بیا خلکو ډېر خوښولې بالکل نو د هغه ځای څخه بیا خلکو هم ډېر تشویق کړم ډېر انډوالانو ملګرو نور هم تشویق کړم چې ستاسې ډېر ښه انځورګري یا ښه عکاسیان نور هم مثال نور هم ډېرې کوي په هغه وختو کې ما تقریبا په هفته کې به یو ورځ یو دانه عکاسي اپلوډوله نو بیا هم دغه ځای سره ډېر ملګرو په تشویق باندې بیا هم ویډیوګانې ډېرې کړلې فعالیت را زیات کړي فعالیت مې زیات دغه د خپل فعالیت وخت چې په یاد دی په کوم کال را شروع کړي فیسبوک باندې تقریبا ان شاء الله په 2024 کې و 2024 یعنی 2 کال کېږي 2 کال کېږي بله په 2 کال کې چې فیسبوک فالوورز تر 2 لکه اوښتي چې 15 لکه 15 لکه ما یاد ما 2 لکه بل شي په فکر کې 15 لکه 22,000 ته فالوورز په 2 کال کې نو دا ستا پر ښه فعالیت باندې دلالت کوي که یا د سپیک میک یو شی مې پروالی دی یا ټول اورجینل دی اوس بعضې ملګري وخت انتقاد کوي چې په لږ وخت کې دونه ملګري یا دونه فالوور څنګه پیدا کړله دا پیک دی او زما بعضې وایي په دا خطر باندې پیک دی وایي بعضې ویډیوګانې ستا اپلوډ کړي دي مګر د هغه ویوز کم دی هغه داسې دی د فیسبوک یا د انسټاګرام په دا خپل په پالیسي نه پوهېږي د الګوریتم په داسې الګوریتم باندې سره خلاصېږي شیان په دې شیان خو نو موږ ته ښه پوهېږو بله هو چې ولې ویډیو وایرل سي ولې نه وایرل کېږي دوی دا فکر کوي چې 15 لکه فالوورز دي دا باید 15 لکه خامخا وګوري خامخا دې باید وګوري لوړه ویډیو څونه کتل شوی د فیسبوک کې تقریبا 13 میلیونه 13 میلیونه ویوز د 13.5 میلیونه ویوز پر یعنی نیم افغانستان کتلی د داستانو که څه په افغانستان کې 4 میلیونه کسان انټرنیټ ته لاسرسی لري مخابراتي شبکو ته نو زیاته کتل شوې ویډیو ده نو بس لا د بریالیتوب درته غواړو او په دې هیله چې په راتلونکي نور هم دغسې د افغانستان مثبت انځور لیدونکو ته وړاندې کړي که په وروستیو کې زموږ لیدونکو ته که پیغام لرې څه لرې مهرباني اوس پیغام دغه دی بعضې ملګري چې په چاپ سي تبلیغات کوي پر پیک آیډیانو باندې دغه ډېر غلط کار دی یوازې په ټولو هر چاپ چې کوي که خپله په کندهاریانو پسې کوي یا د نورو ولایتو په خلکو پسې کوي د بله دا باید یو د بله دا کار ونه کړي دا ډېر غلط کار دی په پیک آیډیانې باندې جوړ کړي تاسې یو څوک یې بېزته کوئ مثال بالکل هغه یو ښه ژوند لري تاسې د هغه سره د تضاد په خاطر دغه شخصي دغه زما فکر دا که په پیک اکاونټ کې که په خپل اکاونټ کې د یو چا سره د شخصي تضاد په اساس باندې باید دغه عزت ته درن مثلا زیان وانه وړي بې حرمتي یې ونه سي دا به په ټوله کې ښه کار نه وي او زیاتره خلک دا کار چې بیا کوي په پیک آیډیانې باندې کوي په دا خاطر باندې بیا دغه ثواب هم لري یا بیریږي په خپل اصلي آیډي اورجینل آیډي باندې بیا نه کوي بالکل یا پیک آیډي جوړوي په هغه باندې کوي بس خو نو دغه شی شته په ټولنې یو بد بس په دې هیله چې هغه خلک چې په پیک اکاونټو کې خلکو ته مزاحمت کوي یا مثلا د خلکو توهین کوي هغو ته چې خدای انصاف روزي کړي ډېره مننه نجیب خان د لا بریالیتوب په هیله دي او د خوښې ځای شاداب صاحب نو ما تا ته ویل زه مایکونه تا درکړم البته د خوښې ځای نجیب خان په افغانستان کې دي کوم ولایت او خصوصا بیا کومه سیمه ډېر تا ته په زړه پورې د چې هر وخت ورځې مثلا چې هلته وای ویډیو مې کړی وای شاټ مې ځینې نیولی وای ډېر ښایسته ځای چې په افغانستان کې زما چې ډېر خوښ دی هلته تخار و بدخشان دی تخار کې چې کوم ولسوالي ده تخار خپل ښار یې دا رقم ښایسته ښار دی چې په ټول افغانستان کې به نه تاسو به تللي یاست خو ډېر ښایسته دا ښار خپله دا درختې او دا ماحول ډېر ښایسته په بدخشان کې چې کوم ځای خوښ دی بدخشان کې مختلف ولسوالیان پامیر ته تللی پامیر ته نه یم تللی پامیر ته به ځو د خیره سره او زما چې خوښ دی دلته موږ په افغانستان کې یو یوټیوبر لرو په یوټیوبرانو کې یوازې هغه تللی دي تر اوسه پورې او یوازې د دوبي په 3 میاشتو کې کولی شي سړی هلته سفر وکړي هی میدان توی میدان والا په نامه باندې دي دوی تللي دي نو دوی یو ښایسته ولاګونه هم پر جوړ کړي وه نو بس یوازې په دا دوبي کې سړی تللی شي په نور موسم کې سړی نشي تللی نور وخت نو بیا یخې زما ورور وړم کال ولاړې واخان ته ولاړه په واخان کې هلته اکسیجن ډېر کم و نو دوی پر سر باندې درس وه پر سر یې درد کېږي پر سر یې درد کېږي هغو نه پورته چې پوښتنه وکړه د هغه کلي د خلکو سره هغه ویل دا دی څومره چې عادت نه شي تاسې هلته په ډېر اکسیجن باندې مخته یاست بالکل ورته اکسیجن کمیږي اکسیجن کمیږي هغه ور پر سر درس بالکل
نو موږ به بیا نجیب خانه ته به ماته که چیرې کېدلی شوی یو څه کلیپونه به راکړې، زه به د ویډیو سره کښېږدم داسې چې کاپي رایټ ونه لري. هغه به لیدونکو ته ورښکاره کړو چې لیدونکو هم وګوري چې نجیب خان څه رقم ویډیو کړي. نو ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. زه به دغه دواړه مایکونه شاداب صاحب ته وسپارم، غنم رنګ به نور هغه درته وغږوي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې سمین صاحب ما ته مایک راوسپاری نو زه به د اسرار باچا سره د زړه خواله وکم. اسرار باچا څنګه؟ جوړ په خیر حنان صاحب ته د سمین میډیا و ټولو درنو اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه او احترامات. خدای جوړ کړي د جمعې شپه هم په خیر راپیل کړي. و خیر. څنګه وه هفته دې څنګه وه؟ هفته ښه په خیر شول؟ بیخي ښه رنګینه هفته وه. دا دی بیا مو ملګرو دوستانو اشنایانو رفیقانو ولیدل، ښه خوند یې وکړ. ساعت مو تېر شو، مېلمانه مو هم درلودل. د افغانستان په سطحه د افغانستان د ښه تصویر وړاندې کوونکی نجیب الله خان مو هم راغوښتي وو، د هغه سره مجلس وکړي، پېژندګلوي مو ماشاءالله ښه معلومات سره. ډېر د خوښۍ ځای دی. او زموږ ستاسو مجلس تقریبا 3-4 هفتې بعد د لیبیا سره برابر شوی دی. مجلس خو موږ تاسو خو مجلسونه کوو، کله بیا سمین صاحب غیر حاضري وکړي دا خبره هم صحیح ده، دا بیا هغه ماخوذه کېږي پکښې. یعنې موږ تاسو خو مجلسونه کوو، هر هفته ښه خوند یې وکړي چې سمین صاحب الله دې خیر درکړي چې په خیر د دغه ځای راغلی. چی راوړی دي دغه ملګرو ته چې چی راوړی دي؟ چیش درته ووایم؟ والا شعر یې، ټوکې، خاطره یې، یو شی راته ووایه. خاطره دغه ده ما چې دا زما او ستا 5م شارټ دی چې ما ورته نیسو شو. نو دا خو لیدونکي نه دي خبر چې دا څوم شارټ خو زه یې اوس ورته واضح کوم. دغه ما ورته چې په در مخه مرکه شروع کول، هغه به خندا راغله. دا یوه به بوټونه راته ښوروله ښه هغه پروا نه کوي، هغه مشکل نه لري. زموږ ستاسو ملګري څه ده دا مایک د کیمرې سره ناولده دي. ټولو ډېرې علامې خلیل کولې. خلیل خو ستا څنګ ده ناست و؟ نو خو به دغه علامې به دغه کولې چې زما سره علامه ناسته وه. نو اوس چې شي راوړی چې وروره لیدونکو ته یو شعر ووایه، داسې لنډ 4 بیتۍ ووایه ګر سره. دغه یو 2 بیته به اسرار باچا شعر اورو د خیره. وایي ژوند د مرګ په نشه روږ دی، ځان معتاد په ژوند کولو. موږ د مینې مینان یو، موږ شاکر یو د ښکلو. دلته هر چا سودا وکړه، دلته هر چا قیمت پرې کړي. دلته هر چا سودا وکړه، دلته هر چا سودا وکړه، دلته هر چا قیمت پرې کړي. چا سر کښېښوي پر خاوره، چا سر وبایلي پر حورو. څه په وایي؟ د صراط پوله ړنګېږه، قیل و قال د حساب لنډ که. ژوند مې بار په داسې کر شو، یوه نه ده د لوستلو. د ځوانۍ هیلې حلالې، مجبوریته ستا په پښو کې. که سرکشه شومه ژونده، بیا نو تېر یم تر اصولو. د قامت قیمت چې وایه، د آدم جنتي لورې. اسرار هسې هم بدنام دی د پیمخ په پیرولو. څه وایي اسرار باچا؟ د اسرار باچا ډېره مننه. سلامت اوسئ، خوشحاله اوسئ. دا نور ملګري و اشنایان ناست انشاءالله ټوله به وپوښتو، سره یو صحبت وکړه. سلامت اوسئ، ډېره مننه. عبیق خان خدای دې راوله. خدای دې په ښه در ولیانان صاحب څنګه یاست؟ ښه یاست؟ څنګه ښه په خیر راغلی؟ بیخي د الله په ډوډۍ دې نوش جان کړله؟ بیخي خوندوره هفته دې په خیر شوله؟ والله ښه په خیر شوله. هفته تېره شول، ملګري دې نه ولیدلي، څه احساس کوئ؟ بس ډېر تږي وو د جمعې شپې ته. د جمعې په شپه چې د ملګري ووینو بانډار وکړو، هغه د هفتې خستګي وو، ستړیا مو ګرده راپسې. دا ملګري کې څوک در باندې ګران دی؟ ټوله ملګري را باندې ګران دي، هر یو جلا جلا. چی شي راوړی چې دا مینهوالو ته؟ داسې شی خو ولا کله څه به وایه، داسې خو نه کېږي. ما کولو سره کړی دی عبید خانه. نو داسې راوګرځه، بیا به یو شی درته وایو. اوس خو داسې حاضر یا بلا نه راګرځو، بلا دغسې پسې ځو او نه لرم چې اوس هېڅ شی مې ذهن ته نه راځي. هغه تا چې په ټیک ټاک کې جوړول هغه یو شی ووایه. زه نه وم، هغه به یې و. بیا په عبید خان نو هغه ځوان دی چې زموږ ویډیوګانې دی ایډیټوي، موږ ته ښایسته ښایسته ویډیوګانې را جوړوي. ډېر خوارېکښ، ډېر زحمتکښ انسان دی. نو دا چې د ده سره اوس څه نشته، خیر د خپرونې په پای کې انشاءالله خامخا یو څه ورسره غواړو. عبید خانه ډېره مننه. ستاسو به بیا وروسته یو د زړه خواله نور هم وکړو. څنګه جنس رحمت همراز ناست دی. ته څه کوې ځان دورې دورې کوې؟ مینهوال دې کړ دی مینهوال دا چې ورکړ دی سار خانه څنګه
شکر الحمدلله شهدا صاحب مینهوالو تاسو نو دا مه وایه چې دا ولې شاته کېږي دا زموږ ملګري اکثره د مایکو د کیمرې سره ناولده دي چې خپله دغه مایکو کیمره مې ځینې وخت زه ما ځان سم باسم سرخانه څنګه بیخي شکر دی ته څنګه شهدا صاحب هفته دې په خیر شوله و الحمدلله هفته په خیر شوه څه چې وکړله په ګرد هفته دې څه وکړه څه چې ولیدل بس داسې خاص څه مو نه جلده جي بس کور و کار و جاوید خان ورته رانږدې ځه ته هم پکې معلومېږي ښه بیا هم خامخا سربسته اووه ورځې تېرې شوي دي ثنا الله جانه څنګه یې وروره الحمدلله هفته دې په خیر شوله نصیب څه تاسو په خیر شوه خیر اوس څنګه وه هفته دې خوشبخته وه الحمدلله ښه خدای نکرده غمګینه وه څنګه وه یا بخیر الحمدلله الله دې مو وساتي دیگه دنجه مگه دنجه که مینهوال واوري و تو خو نه فوتسال هم کوې فوټبال هم کوې والله راتن دا په مخ اورېده ماشاءالله څو بازۍ دې وکړلې یاره به دا ته کې مې وبازي وکړه یوه نه نه اوس مو وم ګټل که موبایل یا وم ګټل ښه مصروفیتونه څنګه وه کارونه څنګه بس دغونه گزاره کې یادي ورځ پر کم د چې دلته د دا ځای په خیر راغلی دا خیر غټ نصیب شکر سه الحمدلله څنګه دې ملګري څنګه چې ستاسو سره تېر دی بیداره چې خندا کم یو در باندې ګران دی جاوید خان دی نثار خان دی اخوا ته عبید خان دی کم یو در باندې ګران دی ډېر عبید خان ډېره باندې ګران دی ځکه چې عبید حوصله یې خان. بیخي ډېره ده څوک عبید خان د هغه سمان وروسته انان صاحب ثنا الله جانه ستا څخه یوه نړۍ مننه ته دا ستا څنګه د جاوید خان ناست یې ته دا مایک ورکړه د جاوید خان سهار بس ستاسو مرکې به نسي خلاص شي جاوید خان خو ماشاءالله دا ته نږدې که وروره خو در شروع سي مرګ ما لیدونکو ته به بار بار ویلي دا زموږ ملګري د دا مایکو د کیمرې سره نه ولاده دي خیر موږ کوشش کوو چې ورسره ولاد یې کړو جاوید خانه څنګه یې هفته دې په خیر شوله الحمدلله جوړ په خیر د دغه ځای راغلی دا د چا ډوډۍ وه دا د یونس اميري ډوډۍ و کور یې ودان و هغه شتون نه لري په سفر باندې دی آفرین و بس خدای د سفر ور په خیر وای کړي مین جاوید خان خو نو مومن روغتون کې ورختون کې هلته تکړه ډاکټر دی بس چار کار خدمت انشاءالله پته کېږي تل صاحب څنګه دا جراوره مشر جوړې په خیر هفته دې په خیر شکر دی خیر راغلی ستا سفرونه په خیر ستا د غونډه موږ دا پوښتنه هم نسو کولی چې ډوډۍ څنګه وه ولا زه خو ناوخته رالم او تا خو ډوډۍ بل ځای خوړلې وه ناوخته راورسېدلو څنګه یې نور ښه یې شکر دی ګرمیان ښه په خیر دي او مصروفیتونه په خیر دي سلامت اوسې الله څه جل دې وکړه مرکه ګډه هفته ولا اخته و یاره بس د کور د دفتر دا هفته چې لږ مصروفیتونه ډېر ولا وه مسروفیتونه ډېر شوي دي عموم کې ښه. او دغه اوسنۍ میاشت بس کې الله دې کارونه مصروفیتونه په خیر سلامت کړه اوسې الله جل مرکه مینهوال ته چې څه راوړی دي وروره ولا ټوکه مینهوال خاطره ته خو داسې شعر هر څه خاص منل نه کېږي لرو، خو بیا هم یو کوچنی پیغام ورته پرېږدو مهرباني اورو نو مینهوالو ته که ځوانانو ته ځوانانو ته مینهوالو ته ټول ځوانانو ته بس دغه پیغام دی چې تعلیم مه پرېږدئ ماشاءالله او و د مشرانو سره مجلسونه وکړئ بېشک او همدارنګه خصوصا په دغه سفرونو کې احتیاط کوئ د وسایلو سره و نو بس دغه څو سپارښتنې دي هغه د چا خبره چې بس هم د ځان ژوند وژغوري هم د بل مسلمان دا ډېره ښه خبره ده شکم پیغام څه جوه نړۍ مننه څنګ ته جو بل ځوان ناست دی ذبیح الله سکزی زموږ ملګری دی و په یو افغانستان کوم راډیو کار کوي په څه کې کار کوي د افغانستان ملي راډیو کې دی کار کوي افغانستان ملي راډیو بله و ماشاءالله الله دې راوله څکسۍ صاحب ډېره مننه شهدا صاحب تاسو ته ستاسې د ټولۍ یا د ګروپ چې نوم یې دی غنمرنګه یاران او په عموم کې د سیمین میډیا چې هغه کوم میک یا کومه کیمره چې چې بالحال شاته تاسو ناست یاست شهدا صاحب الله دې خیر درکړي ټولو ته سلامونه او نیکې وړاندې کوم وعلیکم السلام خوند بیا هغه وخت کړی وای چې ته زموږ د ترتیب او د سیسټم د ډوډۍ هغه په سر کې راغلی وای اوس ته وروره ډوډۍ خوړه سوې ده نیم مجلس سوی دی نیم بانډار سوی دی تاسو راغلي یاست خیر بیا موږ خوشبخته یو چې تاسو مو ولیدله ستاسو سره مو لیدو کاته وسپله انشاءالله په راتلونکي کې به بیا وختي راځئ د خیره داسې فرصت پیدا شي خو بیا هم دا ستاسې ظرافت او ستاسو دغه راټولېدنه د دې ګواهي ورکوي چې تاسو د اتفاق او یووالي یو ډول پیغام تر بالکل عام ولس یا تر ټولو افغانانو پورې رسوي خدای دې توفیق درکړي چې په نورو علمي برخو کې هم دغسې راټولېدنې وکړي انشاءالله موږ کوښښ کوو ډېره مننه الله دې خیر درکړي نو څه شي راوړی چې وروره یو شعر وایه څلوریزه وایه ټوکه وایه خاطره وایه څه شي وایه داسې شی په منې راوړي داسې بیا شی نه لرم
خو بیا هم ځوانان یې ورسره باندې پیدا کېږي، هم خاطره، هم ټوکه، هم شعر. د ټوکې پر ځای به بس همدا ووایو چې هره ورځ 15 صفحې کتاب مطالعه کوئ، چې دا میاشت ته رسېږي ستاسې به یو کتاب مطالعه کړي. بېشکه چې کله کال خلاصېږي تاسې به 12 کتابونه مطالعه کړي. څومره ښایسته نظر دی. او د بلکل هغه څخه به وروسته به ممکن تاسو په مادي لحاظ باندې به کوم شی نه وي ترلاسه کړی، اما په معنوي لحاظ باندې به تاسو دومره پانګه ذخیره کړې چې تاسو به خپله ورته حیران یاست. کور ودان ډېر مننه. پیغام سجاوه نړۍ مننه. الله دې خیر درکړي. نو څنګ ته مو عنایت شاه آغا دوی سره راغلی مسافر دی. عنایت شاه آغا څنګه؟ شکر دی الحمدلله. ته څنګه شاداب صاحب؟ ښه یې جوړ یې؟ په خیر راغلی. خیر د په نصیب. څنګه دی کندهار پس له 3-4 کالو وروسته راغلی؟ ډېر ښه خوند یې وکړ. چې کوم زموږ سوچ کړی و در هغه ډېر بالا، هر څه د پخوا ډېر بالا سوي دي. خامخا لا به بالا شي. څنګه به هو خلاص وي، بلکل. به بس خلاص الله وي. پاک دې نور هم وطن را جوړ کړي. وامین. څنګه ده کندهار ګرمي زیاته ده که د دوبۍ ګرمي زیاته ده؟ یا دوبۍ خو نو خامخا ګرمي ډېره لري. بیا ښه دي هلته وسایل شته؟ هو بلکل وسایل نو هلته ډېر دي، هلته نو سړی نه په پوهېږي. په دوبۍ کې په څه وظیفه اخته یې؟ زما هلته د موبایلو دوکان دی. ښه ماشاءالله. داسې پرچون ډول دی، عمده ډول دی؟ داسې عمده ډول دی. ښه ښه. مثال 1 2 او 3 نه خرڅوي یا بیا هم یو شناخته او یار او اشنا یې درته وایي؟ هغه نو اشنا یې ته تیروبیر کوي یا؟ هو بلکل. ښه ښه. ساعت ډېر دی دوبۍ کې؟ هو ډېر. هلته ملګري داسې راټولېدنه، داسې مېلمستیاوې، داسې بنډارونه شته؟ مېلمستیا او داسې شی نشته شاداب صاحب. دا خو نو خالي زموږ ته په وطن کې شته دا شیان. دا ته خوشبخته یې. ګوره زموږ ته ماما زامن خان په لندن کې دی. خامخا به دا خپرولو ورسېږي، حتمن به ویني. بلکل دوی دا مجلس وویني، دا ملګري وویني، دا بنډار وویني، خامخا بیا هوا ډېره کېږي. بلکل. دغسې په کوټه کې خو نو رفیع الله خان دی، نثار خان دی، او اول عنایت خان دی، اسد دی، والا شیر احمد دی، رحمت خان دی، ډېری دي سره. اکا زامن جاکمل خان دی. بس دا ټوله دا ډالۍ څنګه؟ بلکل. نو اوس دوی ته چی وایه؟ شعر ورته وایه. ته شعر پېژنې؟ یار و دې شان ته دې ماتې. نو د دوبۍ یو خاطره ووایه. والا دا شی خو اوس په دماغ کې نشته. بیا داسې ووایه ناپامه ټکر چې کړی یا دې لیدلی. بس نو دا شان خو نو هلته ډېر دي ټکرونه او دا شان خو خامخا هلته خو د ټولې دنیا خلک تاو بالا کېږي، پورته کښته کېږي. خامخا نوي ناوله دي راځي. هو نو والا دا شی مې اوس په دماغ کې څو کاله چې کېږي تللی؟ 15-16 کاله کېږي. 15-16 کاله کې تا نوې ناوله ده لیدلې؟ خامخا ناولې دې مې ډېرې لیدلې دي، نو اوس په دماغ کې داسې شی یاد ته نشته. نه راځي؟ یا څنګه دي دا زموږ ملګري څنګه دي؟ ډېر راپورته ځوانان دي. بس الله پاک مو دغسې یو ځای سره لره خوشحاله. ستا هم کور ودان مننه. چې زموږ د دعوت ومنئ، هغه دوبۍ سره راغلې دلته. الله دې خیر درکړي. څه پیغام لرې ماما زامنو ته، بس مشر وروره یا شاه آغا ته؟ چې هر یو وخت پیدا کړي باید در وطنه ځان ستا ورور راورسوي. وافرین. نو زموږ ته وطن خو چې دی ډېر د خوشحالیو ډک ځای دی. ستا خاله زوی، ستا مشر ورور زما خاله زوی کېږي، هغه یو کوچنۍ ګیله وکړله له مېلمستیاوو نه معلومېږي. هغه دا دی بس نو دا چې هغه ته ډالۍ یوه. هو بلکل. ډېر ښه خوند مو په وکړي. بس چې ته دلې در هغه وخت به موږ خوشبخته یو، ساعت به مو تېرې د خیره سره. خدای چې تا ته هم خیر درکړي. بس لیدونکو دا نو زموږ هغه د خاله زوی دی چې هر څه پر ده پیدا کېږي. چې هره خبره مو بس تر ده پورې رسوو واده انشاءالله. بس موږ ته لاس په نامه ولاړ دی. بس د ده چې بیا کوم خدمت دلې بیا موږ انشاءالله ورته سره کوو. نو بل پیغام مننه. رفیع الله ته څه پیغام لرې؟ بس هغه ته دا پیغام لرو چې د خارج خوبونه پرېږده او راسه خپل وطن ته. خپل په وطن کې خواري وکړه. خپل وطن در هر ځای بیا دی. بېشکه. خان ته څه پیغام؟ عبدالله ته خو نو یو ځای په لندن کې دي. نو بس هغو ته هم دا پیغام لرو چې د میلې دپاره د دور کلول څه ښه دی چې خپل وطن ته راسي. خپل وطن خو چې هر څنګه سي خپل وطن دی. بیا ښه خوند کوي بېشکه. بس ستا څخه یوه نړۍ مننه. ډېره مننه ستاسو. مجلس شروع دی، بیا به انشاءالله په پای کې د خیر سره نور صحبت سره کوو. سمه ده انشاءالله. صحیح دی د خیره. ډېره مننه. او وبخښه
ته چې دلته نه وې او دا چې دا زموږ ویډیوګانې زموږ ترتیب زموږ ملګري لیدل څه احساس کوئ نو تا ته مې ډېر میسجان هم راکړي دي چې دا شان په ما مه ویډیو دا سټیټسونه مې ورکوي دا سټوریانې مې ورکوي کتاب دې نه درلودې بالکل بس نو وبالته لیکن زړه به مې دلې و بېشکه نو مسله پاک دې تاسو خوشحاله سر لري نصیب چې را سره اوس وادي دلې را سره ناست دی مجلس دی بانډار دی ملګري دي جمعې شپه د کندهار دی داسې ښایسته ماحول دی بالکل ښایسته ځای دی نو نور څه ویل نه لرې ملګرو ته بس کور ودان ډېره ډېره مننه شاداب صاحب خیر اوسه تشکر یوه نړۍ مننه هر کله راسي په خیر راسي سمین صاحب نو ماته کیمرا راکړې د خپله په ورکو اخته دی سمین صاحب په ګټه چې که په تاوان چې ده یا ولا په تاوان والا ده څه وایه خرابه چیش کوئ لس کاش دی چشتي ده توره ده سابې وه ښه ښه هغه څه زور غواړي واري خلونه نه معلومېږي د ورکو هېچا نه معلومېږي والا زه ګنګس کړی وه ښه ښه څنګه وه ډوډۍ څنګه وه ډوډۍ ډېره فوقالعاده وه در اوسه په نس کې دعاوې کوي دا بلې جمعې شپې دا ښه یم هغه خو درجله نامې وه هغه جمعې شپه ما ورته کله د دې وخت په کابل کې وو خو هلته ښه یم ضیافت ته ښه یم خو هغه ته ښه یم یاره هغه ښه یم هلته ډوډۍ کله وه پیزا وه خو هغه پیزا ته ښه یم خدای خو نمبر ته ورک ایستلی دی مقصد که مې وټکوله نه حسابه د ښه خو درته ټکم یې نه بیا زمین صاحب څنګه وه دا هفته دې څنګه وه ډېره ښه هفته وه په څه خاطر بېکاره سوې وه ولې ښه وایې پوسټ کړی و تا ول شاداب صاحب څنګه سو مرکې څنګه سوې څو مرکې مې وکړلې ما درته وویل ما دا زموږ هغې د مایک سره د کیمرې سره نابلده دی او نو بس هغه چې په وسه یې وه هغه سره وکړلې کیمره جم 90% ته را رسولې ده نو ډېرې مرکې لږ شوي دي 90% و خامخا د یوه نفر سره شپږ باره مرکه کېدله یې پلا به چا نه کوله یې پلا به څنګه حساب څنګه وه تا د بنډار څخه خوند واخیستې ولا ښه خوند کوي ما هم ښه خوند ځینې واخیستې خو بس په اخر کې په بایلول را ولاړ ښه شوم بېغمې ده ښه خوند کوي و بس رشکش هم نشته رشکش هم ډېر نشته وه بس کم ملګري چې موږ تاسې طبیعت یې هغه ناست بالکل او تا کابل ته څه وخت ځو کابل ته ځو د خیره کابل ته چې بیا مې انشاءالله مړ یم داسې چې ختم ما کړي ته نو بیا ښه ځایونه را معلوم دي بس نو ته کابل کې ډېر ګرځېدلی یم حتمي ځو بیخي زیات ځایونه را حتمي ځو د خیره سره بیا د ستا د مینهوالو د خوښې ځایونه دي تا خو راته ویل تا پاڅه خو زه پاته نه شوم او ملایدا مې درته وویل ملا دی ما تقریبا یوه هفته یا دوې هفتې لرلې دي بیا ځې وخت ځو انشاءالله موږ خو نو هلته چاره نه لرو زموږ مشر ورور هلته دی بس زه د خیر سره دا وارې چې تللو بس یو ځای ځو منظرې کوو میلې کوو ته خو ولاړلې کابل ته ستا کوم ځای خوښ زما په کابل کې زه ضیافت ته در اوسه نه وم تللی اول وارې و چې ورلم ډېر مې خوښ شپې ولاړې که د ورځې یا د شپې ولاړم شپې ښه خوند کوي ډېر ښه خوند یې کوي د شپې بیا دغه یو ځای دی هغه بام اصلي تخت بام چې دی هغه بیا وه هغه بیا فامیلې ناست فامیلي هلته ورخېږي هغه ځای نه و دغه ته هم تللی وې مسجد مال ته تللی وې مسجد مال ته ولاړم هغه مې کوچنی شاټ مازې راواخیستې د مسجد مال کې چې عابد پلو ولیدی یا خوراک مې نه دی کړی نو ما چې ورلم شاټونه مې راواخیسته په هغه شپه مې خوراک کوي په کابل کې یا په ټول افغانستان کې د پلو شوقي وې مسجد مال کې د عابد پلو پوښتنه وکړه په مسجد مال کې ما بیا سوپ خوښ دي هلته یو رقم سوپ پخېږي ما روش کال چې په ژمي کې تللی ما وخوړی ډېر ګران هم دي ډېر کوچني پیاله سوپ یې دي خورا جانب شی جوړي دغسې برانډ ځای نو زما څه نو ته یو پیغام نه ویلی زما زه ګردم بر پیغامونه وایم زه به نو څه ووایم خیر داسې پیغام دغه دی چې ډېر ښه خوند یې وکړي دوستانو مجلس و بانډار ډېر مې ساعت تېر سو اکثرا ملګري پوښتنه کوي چې ستاسو ته د مجلسو د بانډارو د دې څه هدف دی دا خو ما تا ته په بار ویلي دي لیدونکو ته مې ویلي دي ته خو زموږ په ادب په مطلب خبره دغه لیدونکو ته د زموږ ادب په مطلب یو څه واضح کړه بس دغه دی دوستانو مازدیګر چې ما ته شاداب صاحب میسج رالی ماپښین البته اول بانډار سته ماښام چیرې یې نو چې رښتیا ډېر خوشحاله شوم چې دا ښه دی د څومره وروسته بیا بانډار برابر شوی دی نو د دې بانډارو د دې مجلسو څخه بل هیڅ هدف نشته یوازې دا دی چې ځوانان سره کښېني او مجلس وکړي تر څنګ یې د هېوادوالو ته نورو ولایتو ته نور بهر میشتو ته مثلا هغه چې د بهر څخه افغانستان ننداره کوي
هغو ته فقط د کندهار د یووالي او د ځوانانو د اتفاق او د دغسې ګل ځوانانو او د کندهار هغه اصلي نوم چې کندهار په اصل کې دغسې دی په دغسې باترفیه او باپرهنګه ځوانانو باندې کندهار دی. نو بس د دغه مجلسو او د دې بنډارو او د دې غنمرنګو هدف هم دغه دی. بالکل دغه دی. نو بس الله دې موږ ته وسطوان توفیق نور هم راکړي بالکل چې ځوانان پورې وسرخان کړو او مثبت انځور ورکړو بالکل. نو قدرمنو دوستانو نیمه شپه شوله او زموږ مجلس هم انشاءالله بالا پای ته ورسېدی. په دې هیله چې تاسو په پروګرام خوند اخیستی وي. د غنمرنګو ځوانانو مجلس او بنډار به مو تر پای شبو را سره کتلی وي. نو بس پروګرام نور خلاص شو د خیره سره. بس د خیره سره به تر اوسه د ښایسته هلک په دغه پای کې یو بیت یو شی راته ووایي. سمین صاحب خدای دې ستا غم نه راکړي. ډېر ښایسته پروګرام خدای جوړ کړي. دا زموږ د مېلمانۍ څخه چې خوند اخیستی. ته څه فکر کوې چې خوند به مې نیز نه اخیستی؟ یا ډېر ښه خوند یې وکړي. ښه ورکې مو وکړی بانډار مو وکړي ساعت مو تېر شو. د ملګرو سره مو د زړه خواله مو وکړله. واقعیتا خدای جوړ کړي چې اورېدونکي هم د زموږ پروګرام باندې خوند واخلي. البته انشاءالله خوند به پراخلي. یو بیت په اخره کې ورته ډالۍ کړه. دغه جوړېدای شوه خو تا یاره جوړه نه کړه. زما د زړه څه هنداره جوړه نه کړه. باوجود د دې چې تا ته لاره نه وه ما د بل چا سره لاره جوړه نه کړه. دوی ول ستا زندګي څنګه د درویشه ما ول خدای هغه بیماره جوړه نه کړه. نو درویش چې هم در ډېره ژوندی ته چې هم در ډېره ژوندی غنمرنګه چې هم در ډېره ژوندی لیدونکي هم در ډېره ژوندي ځوانان ملګري وو اشنایان رفیقان که مسافر دي که دلې د خدای پاک چې هر ځای چې خدای پاک دې خوشحاله لري خدای دې ټولې چارې ښې کړي. بالکل دوستانو تر بله پروګرامه چې حاضرېږو الله مو سپارم. ښه وخت او ښې چارې.